مراد له دغه مرض څخه مرض معنوي ده چې شک د شک زړو کې شک وي. دا منافقین خو داسې خلک وو په عربو کې خو چې وو. مصر د دې عبدالله ابن ابی ابن سلول دا یې مصر. دغه چې اوس و خزرج قبیلې ډېرو خلکو ایمان راوړ، د ایمان نه راوړ، او دا ایمان یې په ده وجه باندې نه راوړ، یو قسم حسد یې له نبي علیه السلام سره پیدا سی، عناد. اصلي انسان خو هر وخت په تباهي کې دغه ناجوړي راولي. حسد چې ده دا انسان تباه کوي. یو قصه ده په حدیثو کې راځي، وایي نبي علیه السلام وایي چې سعد بن عباده رضی الله عنه دا یو صحابي ده، له مشرانو صحابه و، د مخلص سړی د نیک سړی ده. دا یو وخت مریض و، ناجوړ. نو نبی علیه السلام یو ملګری و، دوه ملګري روان کړو چې وربسو د سعد بن عباده رضی الله عنه پوښتنه به وکړو، هغه مریض ده. نبی علیه السلام چې د سعد بن عباده کور ته ورته هغه خاشه آزاد و، یو خر پیدا کوي، پر خره باندې سپور شو. ملګری یو که دوه دا ورسره و. نو نبی علیه السلام د سعد بن عباده کور ته نارسېده، پر یو مجلس باندې راغی، خلک ناست دي مجلس ته. په دې مجلس کې دغه سړی هم ناسته ده، عبدالله ابن ابی ابن سلول. نور خلک هم ناست دي، یو ډېر مبارک صحابي د عبدالله بن رواحه دا هم ناست. څه د یهودو خلک هم ناست دي، خو ګډوډ مجلس ته هر قسم خلک ناست دي. نور مؤمنان هم شته، څه کافران خلک هم شته، هر قسم خلک دي. نبی علیه السلام چې راغی، د دوی برابر ته خر یې تکیه کوي، له خره راشوسی. اوس نبی علیه السلام دوی ته دعوت د ایمان ورکوي. یو مجلس ته خلک ناست دي، په کار دا ده چې د حق دعوت ورکړل شي. ده ته خو خوند نه ورکوي، هسې یې پزه پټه کړه په دغه چې دا د خره دې بد بوی پر راغی. خو خیره د خره یا بد بوی یا ښه بوی. نبی علیه السلام دعوت ورکوي چې الله جل جلاله یو د شریک نه لري. بت پرستی باطله ده، د بتانو عبادت غلط ده، قیامت راتلونکی ده. چې هغه د کم طرز دعوت و، په هغه طرز نبی علیه السلام دعوت ورکوي. اوس دا نور خلک غږ نه کوي، دی خو مصر سړی ده ورته وویل چې یاره سړیه دا ستا خبرې دا خو ډېرې ښې خبرې دي که خدای ته ښې وي. یعنې هلته یې څه لکه یې ورته غږ کړ. مګر دا زموږ مجلسونه مه راخرابوه. یو ځای له تا نه یو خلاص، یو ځای موږ په دکان کې ناست یو، ته په راپسې یې بیا چې یو ځای هلته په خپل ماجد کې کښېنه، که چاته خوند ورکاوه هغه به هلته درسي، که نه نو اوس دا زموږ مجلسونه مه راخرابوه. ګوره اوس لا د خلکو دغه مزاج ده. کاکا خوا د ماجد ته راغلي، په ماجد کې کښېنئ، نو اوس دکان پر دکان ګرځئ، څه ضرورت ده دې؟ دا د منافقینو خصلت ده. عبدالله ابن ابی ابن سلول دا خبره کړې ده، بخاري شریف کې حدیث ده. کاکا په ماجد کې کښېنه، ته اوس څه کوې چې زموږ هر مجلس را خرابوې؟ نو دین و ایمان خو باید له ماجد ته ورووځي، دکان ته، کور ته، بازار ته، مجلس ته، موټر ته، هوایي جهاز ته، بحري جهاز، هر ځای ته باید دین ورسېږي. تا ولې په دغه کې را محاصره کړی ده په ماجد کې؟ د باندې به څوک د دین خبر نه کړي. عبدالله بن رواحه ورته وویل، و نبی علیه السلام ته چې بلکل ستا ډېرې ښې خبرې دي، هر ځای موږ ته کوه، اوس چې وایه هغه که وایه. ده چې ول دا د ده د خره دې اوس هم پر تا بلا وګرځي. مردارخور شاید د غی بوی د ده د خره دې ستا تر هغه زیات به خراب بوی دي. بعضې خلکو په دغه خوا بده کړه، د عبدالله بن ابی باندې د هغه ملګري و. بعضې خلک د عبدالله بن رواحه طرفداري یې وکړه، و دا خلک سره جنجال یې. خو خیر نبی علیه السلام بیرته خبره ارامه کړه. خواخوا یې بده سوه ډېره چې ته دا زوی مړی وګوره، سپین ږیری سړی د دونه ناپوه ده، نو تر تېر سئ. هلته چې راغی، سعد بن عباده رضی الله عنه ته وویل چې موږ راتلو، دلته دا زوی مړی ناست و، هغه د ده خپل و، د سعد بن عباده. دا داسې خبرې کوي، داسې ناپوه ده، دونه دغه ده. اوس یو لوی جنګ یې بیا جوړ کړی و. دغه ته ووایه دا دې دا نه کوي. هغه ورته ویل چې د الله پیغمبره دا سړی معاف کړه، دا ګرم نه ده، دا خو مسله ده یوه ته چې لا نه وې راغلی دلې. زموږ دلته دا د اوس د خزرج قبیلې وې، نو خو کله داسې په موږ کې داسې یو غټ سردار مخور سړی نه و. مشوره روانه وه، ډېره مشوره پر ده باندې کېده چې دی د دغو دوو قومو سردار کړو.
خبره دې ته نږدې اوس یې موږ دته د سردارۍ لنګوټه ورتړله الله ته راوستې د سرداري ختمه شوه. اوس کیسه اصلي هغه ده. نو د دا سړي په زړه کې دغه عناد و حسد ده چې که ته نه وای راغلی زه به د دا ټول کلي مصر وای ملک به وای هغه ملکي دې راڅخه وګرځوله. نو دا پر دغه بنیاد باندې د حسد پر بنیاد د عناد پر بنیاد باندې دغه سړی دغه ناجوړي پکښې. نو دا سړی دغسې د نبي علیه صلات وسلام په خلاف به تاریک هم چلاوو. د بدر جنگ چې وسو په بدر کې مسلمانانو غټه کامیابي حاصله کړه. 80 کسه کافران سرداران یې موږ کړو، 80 بندیان راوستو، مدینې منورې ته غنیمتونه یې راوړو. د خپلو ملګرو ته وویل چې په کار دا ده چې دا سړي ته تسلیم شو. موږ خو خیال دا و چې دا تاریک به کمزوری شي، لیکن تاریک پر مخ روان ده. انو کلمه یې وویله، د خولې کلمه زړه کې یې تردد و. بیا چې بیرته په احد کې څه نقصان مسلمانانو ته ورسېدی، د ده دغه تردد هم نور هم پسې زیات شي چې دا خو یو موږ خو چې ولپار میدان کې به کامیابي دا خو بس خو دا د خولې کفر یې بیا ظاهر کړی نه ده ته مرګه، خو زړه کې یې کفر و، هغه کفر یې ورسره یووړ قبر. نو دغه شک کله کله به دې ته چورت واو چې دا د نبي علیه صلات وسلام ډله صحیح ده ولې په بدر کې یې کامیابي حاصله کړه. کله کله چې خوا د په احد کې بیا پسې راواخستو، دا د تردد حالت. نو دا الله جل جلاله په مرض سره تعبیر کوي دا یو د زړه ناجوړي ده. فی قلوبهم مرض، په زړه کې یې ناجوړي ده چې دغه شک ده. فزاد ورزیاتوي هم دی ته الله جل جلاله مرض دا ناجوړي الله ورزیاتوي.